زمیر خان زمیر صاحب ته هم بیا په دغه خپله پښتانه خاوره باندې هرکلی یم شعرونه به درته ووایم چې وایي نامه مې په خپل لاس باندې یو ځل ولیکه زه نامه مې په خپل لاس باندې یو ځل ولیکه زه دا ځان راپسې یو په بله سل ولیکه زه نامه مې په خپل لاس باندې یو ځل ولیکه زه وې دا ځان راپسې یو په بله سل ولیکه زه او دا ته څنګه شاعري چې زلفان او لبان ستایي د قام په درد خو چرته کې غزل ولیکه زه دا ته څنګه شاعري چې زلفان او لبان ستایي د قام په درد خو چرته کې غزل ولیکه زه او قاضي ستا د انصاف تله کې دومره طاقت وینم په ژوند کې چرته غل سړي ته غل ولیکه زه قاضي ستا د انصاف تله کې دومره طاقت وینم په ژوند کې چرته غل سړي ته غل ولیکه زه او منمه چې عاقل یې دانشور د نه بل نشته شاګرد له د استاد نعم البدل ولیکه زه شاګرد له د استاد نعم البدل ولیکه زه او په ما پسې نور هېڅ مه لیکه هېڅ ته تیار نه یم دا شعر دی د ځوانانو ته ډالۍ چې ډېر لږ رومانوي غوندې کېدی وایي په ما پسې نور هېڅ مه لیکه هېڅ ته تیار نه یم په ما پسې صرف تور اوربل ولیکه زه په ما پسې صرف تور اوربل ولیکه زه دا شعر دی اسدالله صاحب ته ډالۍ چې که زه یم غنم رنګې او جانان زما تک سپین دی که زه یم غنم رنګې او جانان زما تک سپین دی نو بیا ما ته حابل یا تقابل ولیکه زه او ویستانه بغیر ژوند خو به عزیز خاورې ایرېږي ویستانه بغیر ژوند خو به عزیز خاورې ایرېږي دا یوه خبره یار ته مسلسل ولیکه زه لګي بیره کې د ټال څه پته نه لګي او تا چې پرې زما او ستا نوم ګل کړی و زمیر صاحب تا چې پرې زما او ستا نوم ګل کړی و ورک دی دا رومال څه پته نه لګي ورک دی دا رومال څه پته نه لګي او پیره ستا په مال باندې شکي یم پیره ستا په مال باندې شکي یم پیره ستا د مال څه پته نه لګي پیره ستا د مال څه پته نه لګي او کوم سړی چې ډېره کښتۍ لوړه کي بیا یې د زوال څه پته نه لګي او دا دیوال د حده زیات کوږ شوی دی اوس د دې دیوال څه پته نه لګي او هر سړی د حده زیاته اوښتی دی دې کې د دجال څه پته نه لګي دې کې د دجال څه پته نه لګي او ورځ او شپه لګیا وه خپله ځي سره ورځ او شپه لګیا وه خپله ځي سره اوس یې د مسکال څه پته نه لګي او دا اخرنی دغه درته ویمه زه چونکې زما والد صاحب ASDO د ایجوکیشن آفس محمد بشیر نامه ده زما په خپله چونکې زه استاد یم نو چې په کوم ځای کې د تعلیم په حوالې سره بحث ونه شي نو یقین په خدای وکړي چې زما دا زړه ډېر زیات درد کوي نو تعلیم د ژوند په دشتو کې عظیمه سرمایه ده تعلیم مې د آباو د اجداد یوه ساسه ده تعلیم د ژوند مقصد دی د ژوند لویه فلسفه ده تعلیم د ژوند تصویر د ژوند دلخوند د ژوند چینه ده او تعلیم د ژوند رڼا د ژوند تدبیر د ژوند بنیاد دی په دې دور جدید کې بې تعلیمه ډېر برباد دی تعلیم نفاق کړي ختم دا یو نوم د اتحاد دی تعلیم حاصلول د نوي دور ضرورت دی تعلیم د هغه رب کائنات یو معرفت دی تعلیم د رب رضا ده دا یو نوم د صداقت دی تعلیم خو ریاضت دی سیاست دی عبادت دی تعلیم خو طاقت دی او صداقت دی بې تعلیمه تن خو په مثال لکه د ړوند دی په اوس معاشره کې لا د هغه هم څه ژوند دی او د هر تعلیم یافته سړي خبرو کې لا خوند دی او په اخره کې دغه یوه ټپه درته زمزمه کومه چې زما د سر په کار دی یاره دنیا دې تروزه شي چې اور پې بلومه او یا غنم رنګي یا لږ راشه پویه که زه د مازدیګر په خوږو شمه